میاشتو کار او په ټکنالوژي د ولاړو ټاکنو لطرحې اوس د ټاکنو کمیسون شاتک تاړ شوی او په دې هڅه کې دی چې څنګه ټاکنې د کاغذي سیستم له لارې تر سره کړي. کټمټ پخوانی سیستم. کمیسون وایي لومړنۍ طرحې دا و چې ټاکنې ټولې د ټکنالوژۍ په مټ وکړي، خو ټکنالوژي قیمته ده، د تدارکاتو پیچلی سیستم دی او مرستندویانو هم ورسره مالي مرستې نه دي کړي. د دې کمیسون ویان او منشي ګلاجان به دې سیاد وایي دا کمیسون په دوهم پلان کار کوي او د دوهم پلان په اساس به ټاکنې د کاغذي سیستم له لارې وکړي. ټکنالوژي امکان نه لري او یا بودیجه د دې نسي تهیه کولای دولت یا په مناسب وخت کې نه تهیه کیږي یا دونران مونږ سره د کمیسون په لاس کې نه ورکي، نو باید مونږ په بل پلان باندې کار وکړو چې هغه کاغذي او منوال سیستم د په مغه طریقه باندې مونږ پرمخ باندې ولاړ شو. کمیسون دا هم وایي چې د تیرو ټاکنو کارتونه لغوه دي او له سره به نوي کارتونه وویشل شي. د رای ورکوونکو لیست به د نویو کارتونو په اساس ترتیبوي، خو بل لور ته د ټاکنو څارونکو ادارې بیا وایي چې له لومړي سره حکومت د ټاکنو په اصلاحاتو کې پاتې راغلی، یوازې عنوانونه رامنځته کوي او هیڅ راز کړنلاره د ټاکنو لپاره نه لري. د فیفا اجرایي رئیس محمد یوسف رشید وایي د ټکنالوژۍ د کارونې موضوع له لومړي سره سمه نه وه سنجول شوې. دوی هم ډېر په تبلیغاتي بڼه باندې او په افراطي شکل باندې د ټکنالوژي وعده حق ته ورکړلې. په اول کې ویل چې موږ 100% ټکنالوژي کارو، ورسته هغه تر یو حده پورې ټیټ شو او له بده مرغه اوس یې بیرته دا اعلان کړی چې موږ ځو افغاني سیستم ته. و اته میاشتې دي موږ تاسې بې له دې نه چې یو پرمختګ ولرو، یو لاسته راوړو، یو نتیجه راسي، یو پروسې کې اغېزه راسي، دغسې بې ځایه تېرې شولې. او که اوس تاسې پوښتنه وکړئ چې څوک مسؤول ده، نه ټاکنو خپلواکه کمیسیون مسؤلیت په غاړه باندې اخلي، نه ولسمشر او اجرایي رئیس او نه هم نړیواله ټولنه، ځکه چې برنامه موجوده نه وه. د ټاکنو کمیسیون دا ویره هم لري چې ښایي د پروسو ځنډ د پارلماني ټاکنو په اعلان شوي نیټې تاثیر ولري. د ټاکنو څارونکي بیا وایي چې کمیسیون کمزوری دی، حکومت د ټاکنو د ترسره کولو جدي اراده نه لري او ډېر احتمال شته چې راتلونکي پارلماني ټاکنې تر ډېره نورې هم وځنډېږي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.